بیا هم ستړي مشه درنو دوستانو پټان افغان مو په پښتو کمپیوټر زده کړو خبرونه کې هر کله کوم د ایلستریټر زده کړې لړۍ په نننی لوست کې واپ پین ټولز باندې کار کوو او نیو فایل اوپن کوو رازو خپل پین ټول ته په دې ځای باندې کلک کوو تر څو پین ټول مینو موږ ته اوپن شي د دې وروسته راځو موږ سره تیار یو کار دی غواړو په هماغه شکلونو باندې کار وکړو څنګه جوړو هغه امپورټ کوو فایل به زه راواخلم راځو غواړو موږ سره دوه شکل دي دې باندې کار وکړو چې دا موږ څنګه کولای شو د پینټول په مرسته باندې جوړ کړو تر هر څه لومړی راځو په دې باندې کار کوو که چېرته موږ پینټول اپشن اخیستی وي نو د ده په مرسته موږ کولای شو شکلونه په داسې شکل رسم کړو راځو سلیکشن ټول ته سلیکشن ټول کلک کوو په دې باندې کلک کوو دته دا فیلنګ چې دی دا لرې کوو او یوازې سټروک پرېږدو سټروک کلر یې هم تغیرو تر څو موږ ته معلوم شي تاسې ګورئ په دې شکل باندې موږ یو شکل د پین ټول په مرسته باندې جوړ کړو دومره خبره ورپسې دی کې پین ټول سره د مثبت یا جمع علامه د چارټ اینکر پوینټ ټول دی د ده په مرسته موږ څه کولی شو که چېرته موږ دا سلیکشن ولرو موږ سره داسې یو شکل وي هغه کې غواړو یو نقطه اضافه کړو فرض کوي دلته دا نقطه په دې ځای باندې راوستل غواړو نو دلته کلک کوو کله مو چې دلته نقطه اضافه کړه راځو د دې په مرسته باندې د سلیکشن ډایرکټ سلیکشن ټول په مرسته باندې دغه نقطه دې ځای ته راولو نو یعنی د اډ اینکر پوینټ ټول په مرسته موږ کولای شو یو نقطه یا ټکی یا اینکر په یو شیپ کې ور اضافه کړو بل د ډیلیټ اینکر پوینټ آپشن دی د ډیلیټ اینکر پوینټ ټول په مرسته موږ کولای شو چې یو اینکر پوینټ یا یو نقطه ډیلیټ کړو فرض کوي موږ غواړو دا نقطه په دې ځای کې دلته دا کرښه سیده راشي نو دا نقطه ترې ډیلیټ کړو دا کرخه په همدې ځای باندې سیده راغله بل ورپسې د اینکر پوینټ آپشن دی اینکر پوینټ په مرسته موږ کولای شو خپلې کرخې بیزوي مانند کړو ګورئ تاسې دا کرخه موږ غواړو داسې راولو د ده په مرسته موږ کولای شو دا شکل په دې شکل وړو تاسې ګورئ موږ په اوله کې دا شکل رسم کړو خو د دې آپشنو په مرسته موږ له هغه نه دا شکل جوړ کړو ازو د پینټول په مرسته باندې موږ یو سترګې شکل رسمو یو کرخ رسمو قریبا دلته صحیح شو راځم بیرته سلیکشن ټول ته بیا پینټول اخلم د ده په مرسته یو کرخه بله جوړوم بیا سلیکشن ټول اخلم او هغې وروسته بیا پین ټول اخلم راځم یو کرخه بله رسموم په دې شکل باندې بیا سلیکشن ټول له ده نه وروسته راځم دا ځان ته نږدې کوم پین ټول اخلم دا ځای رسموم له ده وروسته دا او په همدې شکل باندې دا هم رسم شو د ده د باندې کلک کوم د ده سټروک لرې کوم او فلی سپین نیسم د هغه وروسته یو دایره یا الیپ ټول رسموم دایرې ته فل چې دی تور نیسم او د کنټرول او قوس شروع چې دی د دې په مرسته دا لاندې وړم
بیا یو بل دایره رسموم د ام دې سنټر نه دومره اندازه کې د تفل سپین نسما هغه ورسته رازم بیا پینټول اخلم د د پمرسته باندې یو کرخه بل رسموم رازم لدی زیا د فل صفر کوم او سټروک ورتا نسما فرض کې سټروک ورتا درې نسما د دې نورو به هم درې کما او کلر ویلا سر له اوس تور کما په لومړیو کې ما نارنجي رنگ د دې د خاطرونه تر سو تاسو پرې پوه شئ چې دا هغه نه ډیزاین بیل وی رازم تور کلر اخلمه د دې سټروک پنځه نیسم کافی دی له دنه نورې کاپیانې اخلم یو کاپی دوه درې څلور فرض کې امدا کاپیانې شوې دا جسټیفای کوم جسټیفای شوې رازم په دې باندې کلک کوم دا حلقې رنگ کوم دې زیاته رازم له دې زیاده وایټ پروفایل ون اخلم دې نورو هم په همدې شکل تر دې زمونږ کار خلاص شو رازو په دبانه دا صحیح دی دیبانه هم همدا اپلای کوو تاسو ګورئ چې ډېر یو زبردست شکل راغی دا اوس موږ کولی شو له دې ځایه بل ځای ته انتقال کړو سکوري کټ مټ هماغه شکل کې شکل موږ هم جوړ کا دا وا درنو دوستانو زموږ د نن ورځې خبرونه تر هغه چلے یو بل خبرونه سره ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم په لوی الله تعالی مو سپارم د خدای په امان.